دا خبره به ممکن تاسو ته نوې او عجیبه مخکاره سي سي مورټک نه په اسلام کې یو حرام عمل ده او نه له تبیل نظره مشکل جوړي. نن سهار په ټیک ټاک کې یو ویډیو کتله یو کس ده چې ځان ته ډاکټر وایي نه پوهېږم چې ډاکټر ده. ویډیو ډکه کړې ده وایي چې ماسټربیشن یا عام اصطلاح لاست استفاده کول د نران دپاره ښځو دواړه دا په شریعت کې هېڅ مشکل نه لري. او بیا مخکې ځي وایي چې څوک هم وایي چې دا مشکل لري دوی بکواس کوي او بې معنا خبرې کوي او دوی جب ګټه دپاره دا وایي اصلی چې دا حرام دی هغه کې جب څه ګټه ده. بیا مخکې ځي چې دا میډیکلي انکرج شوی دی چې ته باید وکړې او بیا وایي چې دا باید یعنی خالی شي. نو زه چې دا کوم بعضې طبي الفاظ استفاده کړه زه پوه شوم چې نه په اسلام کې معلومات لري او نه په طب کې معلومات لري. نو که څوک وایي زه معلومات لرم بهترین کس ته یې دا پوښتنه جواب کړي لیکن تا نه بعد زه ورته اوپن چیلنج ورکوم بالکل که غواړي د باندې ډیبیټ وکړي مناظره وکړي اهله وصحبه بالکل. ځکه بعضې وخت کې باید موږ سترانګ سټینډ واخلو ځکه ځوانان بې معنا او تقریبا درې نیم لک کسانو ویډیو کتلې وه. او تاسو ماشاءالله دا بیکګراوند ځکه وړاندې کوم دا مهم دی ستاسو ذاکر نایک مینځ کې هم په دې موضوع بحث و. ذاکر نایک سره ما وخت تیر کړی درس مې ته ویلی هغه مې کړی لیکن تاسو سره راضي وم ځکه تاسو په حق باندې وي او دا خبره ما هغه ته کړې م وه. نو بهترین کس ته یې دې موضوع کې چې دا جواب ورکړي چې شریعت څه شی وایي په دې موضوع کې. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رومبي خبره خدا دا چې څوک چې د شریعت باندې خبرې کوي په کار چې هغه شریعت ویلي اوس چې زه چا لاړ شم او یو کس ته وایم چې یاره تا سر کې درد ده فلانکي دوای وخوره او دا اپریشن فلانکي وکړه او څوک وایي ته ډاکټر یې هم ډاکټر نه یم خلک وي لیونی دی لکه دا خو څوک نه مني که نه. اوس دا ډاکټر صاحب چې راغلی دی په ټیک ټاک باندې هغه ته وایي چې تا شریعت چیرته ویلی ده تا علم چیرته کړی ده لکه اسلام دومره سپکه خبره نه ده چې هر څوک چې خوله اوچت کړي ورباندې خبرې وکړي. لکه دا رومي خبره ده قرآن یې ویلې ده حدیث ته ویلې دي فقه دې ویلې ده مذاهب دې ویلې دي ادله دې ویلې ده دا چې خوره نه دي ویلي بیا ډاکټري کوه لاړ شه خلکو ته د سر درد دوای نو ورکوه لکه مله سر درد مه جوړېږه خو ډاکټري هم معلومه ده فکر کوم چې ډینټیسټ دی والله اعلم یعنی خلکو له عبادات ولې خرابه. رومي خبره دا ده چې قرآن کې الله سبحانه وتعالی د خپل دا حلال خواهشات چې دي هغه پوره کولو یو لکه ترتیب بیر کړی ده چې څنګه به کوي که نه هغه یو سړی ښځو سره واده به کوي دوی سره خپل دا طبي یو نیچرل خواهشات به پوره کوي صحیح شو. دې نه علاوه الله حرام کړی ده نور بیا دا نه ده چې اوس به لیست جوړېږي چې دام نه شو دام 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 ولې چې داسې خو ډېر شوزونه دي مطلب دا لاس استعمالول یا د لاس استفاده کول یا ماسټربیشن خو صرف یو خبره ده که نه. اوس څوک کوي چې یو بوټي سره ځان وجنګوي یا ځانور سره لکه دا خو قرآن کې لیست به نه راځي که نه. قرآن کې دا ده چې حلال طریقه دا ده صحیح شو. دې آیات تفسیر کې عائشه رضی الله عنها نور خبره کړې ده چې د دې مطلب ده چې دې علاوه حرام دي صحیح شو. دې کې امام شافعي صاحب په دې واضح تفسیر امام شافعي صاحب دا نه ده چې څوک ملا یا داسې نه سلف الصالحین امام شافعي صاحب وایي چې دا لاس استعمالول دا حرام ده په دې آیت تفسیر کې چې دې آیت دا مطلب ده صحیح شو. زما هغه ویډیو تاسو به لیدلي ډېر تفصیلي ویډیو ده هغې کې مونږ لکه هر کتاب سکین هم کړی ده او چې ته غواړې د تاله بیا به واستوم چې ته اچولی شي دلته که نه. دې نه علاوه اسلام کې د صحابه رضی الله عنهم چې کوم روایت ډاکټر ذاکر نایک پیش کړی دی ټول ضعیف دي خو پرېږده که نه. د صحابه رضی الله عنهم زمانې نه اوس هم پورې د علما جمهور چې وګوري هغوی ټول وایي دا حرام ده. اسلام کې د صحابه دور نه پس یو غټ ائمه چې دي علما چې دي اتفاقا چې ټول امت ته لاړ شي دی افریقې نه والله چې روس پورې او د چین نه والله امریکې پورې هغه امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعي امام احمد دا څلور مذاهب دي دې څلور واړه ویلي دا حرام ده. نو کیدی شي دغه ډاکټر صاحب به د څلور موانه ډېر علمیت لاسته راوړی دی
دبان اجتهاد كابو بكر صديق نخب يجي امام ابو حنيفه نخب يجي اخبان خرف اجتهاد انس نخب يجي يا اجتهاد ترى غلط هيك امام شافعي نخب يجي الله اكبر امام احمد بن حنبل نخب يجي يعني بعض وقتي دغش خلق زما بيختدري اهو كان اوس يوم بلا خبركم رومي خبر خدا رالو چه قران کې دې استلاح استدلالا دا حرام ده ولې چې قران دې حلال دا طریقه دې علاوه چې سو کوي غظلم کوي غان خرابي قران دې دا ما تفسير نه ده ما وې تبري تلارشي بن كثير تلارشي ته عائشه رضی الله عنها رواه دې امام شافعي تفسير وګوريږي دا وې چې دا حرام ده د احادیثو کې د نبی علی صلی الله علیه وسلم احادیثو کې د دې کې څه ذکر نه ده چې دا حلال دا یا مباح دا احادیثو کې سره راغلی دا چې څوک چې واده نشي کولی د داسې خپل خواهشات نشي پوره کولی څه به کوي روجی به ساتي بالکل دا نه دی ویلي چې خیر دی لاس استفاده وکړه مطلب حدیث کې دا استدلال حرام ده د څلور واړه مذاهبو کې حنفي شافعي مالکي حنبلي ټول څلور کې دا حرام دی اغین رواله دی غړ غړ علماء کم چې جون د علم له تیر کړی زمونږ زمانه کې امام شیخ ابن باز واله دی سعودي غړ مفتی و دی شیخ تقی الدین شیخ تقی عثماني و ګوره لګ بغیر بغیر مذاهب کې دا حنفی مولا شافعی مولا شیخ ابن عثیمین رواله دی ټول وې دا حرام دی او بل موږ یو حدیث نه لرو چې سیرت هم چې نعوذ بالله صحابي دا کار کړی دی نعوذ بالله نه یعنی من بهتري مثال دا صحابه کرام اسلام څنګه ځانته مدد کړی مون دا لرو چې نبی اسلام صحابه ته وی چې نه چې واده نیکړي روزه ساته اوسې دا مطلب دا چې بل یو مباح کار چې جایز وو نبی اسلام وو ته ویلو چې الکان چې نبی اسلام ترالو چې مونږ واده کول غواړو مونږ سره لگا استعداد نشته چې واده وکړو لگا یو جذباتي یو ناتورال ډیزایر کنا نبی اسلام چې بل حلال طریقہ وا هغه به ته ویلی هغه نه روزه او ساته صبر او واده وکړه دلته دی یو دل ورکه چې ته داریږي چې ته زنا کې بیا دا وکړه وګور دا خدای څخه خبر او شو کنه چې ته لوګي نه مړېږي او خنزیرو خره لکه چې ته صحرا کې او بس تیږي او مړېږي شراب یو اسکا لکه دا خو دلیل نه ده کنه مرګ او ژوند بس دلته دلته خو مرګ او ژوند بس نشته بس نشته او دې کې اوس دا خبره ده زیات تر چې دا کار چې څوک کوي لکه چې مونږ سټیسټکس وګورو تاریخ وګورو طب وګورو هغه دا نه ده چې بیخي چې لکه یو ښځه ورته ناسته ده ولاړه ده او دا بیخي بس تیاره ده او نه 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 بس ځان دې بچ کړه نه داسې نه ده دا خلک غلط لکه تصور جوړوي که نه خو دا هم نه ده چې چېرته جماعت کې کینی او ممبر ته ګوري دا خبر تاسو کړی وه چې هلته ویلي وو کنه چې څوک هم دا کار کوي هغه جومات ممبر کې ناست نه وي هغې کې بیا ډېر زیات نور یو خرابیانې او لکه شهوات او غلط شی ته کتل او غلط سوچونه چا سره طبي لحاظ سره یو ډېر ضرر انسان ته رسي اوس دا ډېرې خبرې لکه مونږ د شرم د لاسه او د حیا د لاسه تفصیل نه کوو خو هسې د دین د استفاده د لاسه لږ غوندې ولې چې دې باندې ما د صرف قرآن حدیث نه ریسرچ نه دی بالکل هغه ټایم چې ما هغه ویډیوګانې لږ جوړ کړي وو الحمدلله مونږ ډاکټر ذاکر نایک سره یو ډېر مینه لرو هغوی سره لکه د مینې محبت سره مونږ دا خبرې کړي د هغوی سره بیا ملاقات هم شوی وو هغې کې ما لکه طبي لحاظ نه هم کتلی وو تاسو پته ده چې ډېر زیات چې یو سړی دا کار وکړي یا یو زنانه هغې چې بیا واده هم کې هغې دا کار نه پرېږدي پوه شو یو سایکولوژیکل خبره ده او هغې نه بیا د هغې منځ کې ډېر اختلافات راځي مشکلات راځي جنګونه راځي ولې چې څوک د خیالي دنیا ته لاړ شي او دا نت باندې غلط چیزونه ګوري اوس خو هر ځای لکه چې کول غواړي څوک ملاویږي وته که نه هغې یو سایکولوژیکلي هغه یو خیالي دنیا ته لاړ شي یو پنځه منټ یو ویډیو ګوري پنځه منټ یو بیخي بدل ګوري او یو سپین او تور دا او هغه که نه بیا چې هغه یو کس سره ژوند تېری هغې دماغ باندې یو اثر ده چې هغه نوې نوې شیزونه غواړي دوه منټ پس هغه بل څه غواړي بیا یو بل سره دا مینه او یو خواهشات پوره کول مشکل شي
زنانا طرف نو سرو طرف نو خو سرو طرف نه زیات بالکل ده څنګه یو نر یو یو ځوان بل دا شهوت کنټرول کی بالکل دا ډیره خسته خبره ده وکړو وګوره دی ډاکټر صاحب پرې ده ما پرې ده نبی علی صلوات والسلام احادیث ته لاړ شو زمون خسته نبی علی صلوات والسلام دی الله دی دی وحی سره جوابونه به ورکول هغه دا خبره وکړو چې څوک ځواني چې واده کول شو د کی مون کر او دا غټه لانجه ده چې اوس چې څوک واده کول غواړي غټه وخه جوړ کړي دغه نه لګه نه دی پرې دی او دا مہر مسئلہ تمرا کړه دا او پلاری نه او د خاندان او نه دا لانجه ختمول دي الکی زوانی واده کول شي او دکی جنې زوان شو بس واده کا خ په قران او په حدیث دا فکر ما کو چې مال شل زلا پاون براره او لاکونو دا خبره پرې ده مہر ساده ساته الله دې پاره او واده وکي خیر دې بس کول دی یی ڈیوٹی دکھائی کار دکھائی رزق دے گٹی اللہ پکے برکت واچی دے نہ چے زناگانو تو خلق سی یا دے نور ماسٹربیشن سی دے نہ پکاری چے مونگ لگا یو قوم یو امت سوچو کو چیز مونگ زوانانو سنگا حفاظت دو کدار رو می خبر دے پکاری چے سوک وعدہ کولی چے ہو دیکی تام الحمدللہ لگا دادا چے دا سوچو فکر بکڑی چے اس زوانی کے لگا تا دیر سفرونہ کڑی دی ملکونو تلاڑے اس چتا واده نو کڑے بیا بخامخه یو فتنه به جوړی دو ما چې لګ الحمدلله دین ته روخ کړو ما یکدم واده وکړو صحیح شو دویم خبره دا راځي چې انسان د تقوا اختیار کی صبر اختیار کی دا نه دا چې سوغړ بس دز بکې دا نظر ساتل خپل سمره تماس لري دی د تقوا دا بیا راشي کنه چې ته خپل منځونه ذکر اذکار دی اللہ سره یو مینا جوړل دا ډیر ضروری ده بیا دې سره دی حرام نه بزان بچکه دا غلط شی ته قتل خاص طور نن پورې چې دا نت راغله دا ډیر یو غټه فتنه ده لکه ډیر خم استعمالول شو دا ویډیوګان خلق په نت ګور یو علمی استفاده کوي دا خبره ده خو دې سره ضرر هم ډیر ده کله کله خلق غلط طرف ګوري غلط شیزونه ګوري فلمونه دی او نور شیزونه دی او او دا کفار او دا چل و لوگورا چی دام ندا چی صرف دنا پا مالی پا طور دا شدونه دا تخیی دیر زونه بده مخص بده تخیی ولی چی دیگه صرف واری چی مونگ زوانان مونگ نسل خراش او دیر بد بختانا تاب ملکونی کی سرای چی پا سیمیلر ورب دا ورشی و وی گوری اغا بکی پاکستان او دا اسلامی ملکونه دی ایجب دی و پاکستان دی دیر دا افسوس خبر دا د خاص طور د کفار طرف نه دا توجه ده چې هغه زموږ ځوانان خراب کی او نسلونه خراب کی خو همدې له دا ځان ساتلی دی سترګو حفاظت دی سوچونو حفاظت لکه ډېر فضول سوچونه م قرآن ویا حدیث ویا کتابونه ویا څه کار وکا ځان نه اوزګار ساته چې اوزګار کښېنی او بس نټ ته ټیک ټاک ته لږ شل ګنټې ناستې خامخا انسان خرابېږي جزاک الله خیر شیخ انشاءالله دغه اسلامي جوابو د میډیکل جواب ضرورت وي موږ به بیا ریسرچ وکړو دا به چې هېڅ جرنل د دنیا کې نه لیکل شوي چې ماسټربیشن مشکلات لري دا مکمل غلطه خبره ده زه بیا هم وایمه چې دا ورور زه ته احترام لرم خپل دغه نظر دې بیرته واخلي او هرګز دې دیو اسلام دی درس نه غلط معلومات خلکو ته نور کی زکه په ورځ معاشر دا به مسول وی دا څومره عمل چې خلک کوي او دا ډیر عظیم وزن وی د پس ترازو کې او فکر نو کوم چاخ کیږي کی جزاک الله خیر شیخ صاحب معزز یو جهان مننه دا خبره دا غز او دا میدان بالکل همدا څه دی جزاک الله خیر السلام علیکم